السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام چکم دے مینوالو نند سرا یو بل پلان شریکو ما شدید ویل کیگی اگزالس کرنیکولیٹا. اگزالس کرنیکولیٹا چکم دے دی بوٹانیکل نیم دی انگلش نیم چکم دے کریپنگ ووڈ سورل دے او دی تمنگا په پختو زبان کی تروکیو او دا د اگزریڈیسی پی منسٹر تاروخ ساتی. دا چکم دے یو حرب دے او په دې کې چې کوم دی دې ته سیمی اریکټ ویډ هم ویلی شي. او په دې کې چې کوم دی که موږ تاسو وګورو نو په دې کې د لیوز چې کوم ارینجمنټ دی د لیوز ارینجمنټ هغه دی زموږ سره الټرنیټ لیوز دی. په دې کې الټرنیټ یو کوتي موږ راواخلو او داسې وګورو نو په دې کې چې کوم دی لیوز چې کوم دی هغه الټرنیټ دی صحیح شوله الټرنیټ لیوز دی. په کې او روټس چې په دې کې دي روټس په دې کې زموږ سره پورا اسٹریٹ روٹس دی جب منگا دن در پہ اگو راوی کاگو نو پدی کی جو روٹس چکم سسٹم دے اگا دے زمان سر الٹرنیٹ ساری پورا اسٹریٹ چکم دے روٹ دی پورا اسٹریٹ جیسے تو منگا اگو رو اور ایک جب منگا تیرا باہر کو پدی کی چکم سسٹم دے روٹ ہو نو اگا دے زمان سر الٹرنیٹ پدی کی زمان سر الٹرنیٹ ساری پورا اسٹریٹ روٹس جب دی کی مطلب دا دے سسٹم خور شوے دے او روٹس تیرا ہوتی تھی دادا مسرا پورا اسٹریٹ روٹس دے بدے کے نو دادا مسرا یو بل چکم دے کامن پلانٹ ہے شہرب دے دے چکم دے منگا تھرو کے وہ پام زبان کی خود ہی تو بوٹانیکل نیم دے دے مسرا اگزالس کرنے کو لیٹا ڈیرا منہ.